نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة صدق الله العظيم سورة واقعة ويشتمى پارا ابتدائی آیتون دی سورت واقعہ ہوئی زکاة چیدہ دی سورت پا ابتدائی آیت کی واقعہ لفظ راغل دا سورت مکی سورت دی دا حجرت اولان دی نازل اعتبار دا ترتیبی قرآن سراش پک پنزوستم دی نازل دو پلحاظ سراش پک سلوی اختم دی دی سورت کی دریلو کو آج پک نوی آیتون دی مخی صورت سارا ربط او مناسبت داری چی دا مخی صورت پا آخرہ کید اللہ رب العالمین صفت دا جلال او دا اکرام بیان شو دا دی صورت پا ابتدا کید اللہ پاک دا صفت دا جلال او دا اکرام مظہر ذکر کی یا پا مخی صورت کی دا نیکانو او دا بدانو ذکر اشو نو پا دی صورت کی ہم دا نیکانو او دا بدانو ذکر فضیلت دا دی صورت داری حدیث مبارک کی راضی چکم انسان دا ماقام نرستو صورت واقعہ للی اللہ پاک و پدی انسان باندی لگا نراول دی وجنا پدی حدیث مبارک باندی عمل کون کی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بخبل بچوتا صورت واقعہ خودل عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چتا سخبلو بچوتا صورت واقعہ اخائی زکدا صورت الغنا دی پدیبان اللہ پاک انسانان مالدار کئینو دا صورت بچوتا اخائی صورت اولنے رکو کی دا قیامت واقع کی دل یقینا ذکر کی چدا قیامت بخام خواہ واقع کی گی دا دی واقع کی دل دا رشتیا خبر دا پا قیامت کے بعد بعض خلقوں مرتبے راہ کے تکے چکم مجرمان او دا دنیا غٹ خلق او دا بعض خلقوں درجیب اچھتے چکم پا دنیا کی اخکت درجی والو لیکن مومنان او متقیان دی بیا اللہ رب العالمین دا قیامت پر از دزمکی او دا غرون حال بیانے چھ دا بطول اخوزیگی او غرون با زرشی پشان دا گرد و غبار او بیاد انسانانو درې قسمونه بیانې یو عام مومنان هغه مومنان چې عمل نامې ورته په خلاص کې ملو شي او دویم مجرمان چې عمل نامې ورته په ګس لاس کې ملو شي او دریم هغه خلک چې د هر چانه په نیکۍ کې خاص وړاندې کېدونکي او د اوچتو مرتبو خاوندان چې هغه پیغمبران بیا اول جنتن کی دا مومنانو نعمتن ذکر کی اللہ رب العالمین بدا نیکان خلق دا جنت تا داخل کی دا دی جنت کی دا دی مومنانو دا پارا بکم نعمت نبی دا غی تذکرہ کی چھ شراب نبوی تخت نبوی دا خدمت دا پارا بغلامان او خادمان وی پا جنت کی بمی وجاتی تازہ دا مرغوب وخی بوی او پا جنت کے باغت استرگوالا تکتور استرگوالا حریوی او دابا صفاوی پا پردوں کی بساتل شوی پشان دمل غلرو پا جنت کی باب یہود کلام او خبر ترنوی او چکم کسان خی طرف والا یعنی آغا خلق جامل نامی و تپخیلاس کی ملوشی دیو پدا سے میں وجاتو باغن کیوی چی داغی سوری بکگدوی دیتا بدا سے ابو والا چینے ملوشی چاگا با دائمی وی نختمی دن کی بوی دا سے میوی بوی چاگا با کلا ہم نختمی دن کی وی دیتا پارا با تختنوی اچت پاگے با دیناس بی او دیتا با اللہ پاک دا جنت بی بیانے ورکی دا صفتنو والا جنت با اللہ پاک مومنان تورکی نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا وقعت الواقعہ کلچی قائم شی قیامت لیس لوقعتها کاذبہ نشتدید دی قائم دود پار دروخ کے دل خافضت الرافعہ
کتکون کی دی باز خلق لرا داغی مرتبی د دنیا چې په دنیا کې مرتبی اوچتی وی مجرمان او کافرانو دا په قیامت کې کته کی دن کی وی رافعتن چتون کی به دا قیامت باز خلق لرا چې په دنیا کې به مرتبه کتوا لیکن د الله پاک به پنځ مرتبه چت چا مؤمنان او متقیان خلق دي ادار جت الارض رجنر کلچی حرکت وکړي زمکا په حرکت سخت کولو سره وبست الجبال بسا او اخوزول شي یا ریز شي غرنا پریز کېدو سره فکانت هوا منبثان پس چی بدا غرنا پشان دا گرد غبار ریز الوتن کی خوریدن کی وکنتم ازواجا ثلاثا او تاسب شی پا قیامت کی 3 قسم خلق فاصحاب المیمنت ما اصحاب المیمنہ پس خاوندان دخی طرفونو چه عمل نامی و تپ خلاص کی ملوشی سخ خلق دی سلوی خلق دی وی شان والا خلق دی دا خاوندان دخول حسن دا عمل نامی و اصحاب المشعبہ او دیم خاوندان دا گسلاس دا عمل نامی سو بدترین خلق دی گسلاس عمل نامی والا خلق والسابقون السابقون اولاندی کی دن کی اچت مرتبو والا خلق چدا پیغمبران دی اولئک المقربون دا با اچت او مقرب دا اللہ پاک پنزبان دی فی جنات النعیم فجنتنو دا نعمتن کی بوی ثلتم من الاولین دیر بی دا پخوانو خلقو دا جنتیان وقلیل من الاخرین او لگ بوی درستنو خلقو دا نبی علیہ السلام امتیان علا سرور موضونت فتختنو چاگب دا سرو زرو بنول شیوی متقین علیہا متقابلین دیبا تکیالک ان کی پاغیب یو بلتمخا مخناستی یطوف علیہم ولدان مخلدون گرزی او پدیبان دی الکان خادمان چاگب ہمیشہ دا پارا زوانانوی دا خدمت دا پارا بی اقوامن چاگی سربدا سے گلاسو نبوی چی داغی بکونڈی نوی و اباریقا او گلاسونو نا علاوہ داسی لوخی بی لکا جگنو پیالے چی داغی بکونڈی وی و کأس او داسی جامونا من بعین دا صفا خالص شرابو لا یصدعون عنها ولا ينزفون چی نبوی سردردی را وستن کی نب سردردی رازی دا دغی شرابونا او نب خرمستی رازی لکا دا دنیا پا شرابو کی وفاقیات مما یتقیرون او میوی ببی اغچت بی ایخ والد بی ایخ وخوی ولحم طیر مما یشتهون او وقید مارغان داغن چدوی ایخ وخوی وحور عین او حربوی غٹو سترگوالا تکو تور سترگوالا کامثال اللؤلؤ المکنون پشان دمل غلروٹ پٹو ساتل شو جزاء بما كانوا يعملون دا بدبوی دوی دا عمل دا دنیا لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثیما نبوری دا جنت جان پدے جنت کی بیہود خبر دا گناہ خبر الا قیلا سلاما سلاما مگر خبر باوری دا سلام واصحاب الیمین ما اصحاب الیمین او دیم قسم خاوندان دا خی طرف و یعنی خان خیلاس عمل نامی والا سب بہترین خلق دا خیلاس عمل نامی والا فی صدر مخدود دیبا پا انو کی وی چه ونی بدبیری وی چه اغی کی ازغن وی بی ازغو مخدود بغیر ازغو والا دبیری انی و طلح مندود او دیبا دا سی باغونی دا کیلو چه دا اغی کیلی بدا یو بلد پاسوی و ظل ممدود او دا سی سور کی بی چه اغبوک دوک دا سوری وی وما مسکوب او داسی بوی چاگبا جاری دائمی وی وفاقیت کثیرت او دیر میوی بوی لا مقطوعت ولا ممنوعا نختمیتن کیو ندوینا منکلی شوی وفروش مرفوعا او پداسی تختنو چاگبو چتکلی شوی انا چاناہن انشاء یقینا من پیدا کو ددوی دا پارا حوری پر خاص پیدائش سرا چه بغیر دا پیدائش دا بچو دا مور پلارنا فجالناهن بکارا بس منگ پیدا کو غیبا کرے پیغلی عربن اترابا چاگب محبوب بی دی جنتیان تودوی بہمزولی بی لی اصحاب الیمین
دا بوی د خاوندانو د خلاص عمل نامې والا خلقو واخر دعوان